اند شپې را پاڅېدلی یې، تپه تیاره ده، ټول خلک ویده دي، یوازې ته ویښې او ناستې د خپل رب عبادت کوي، له خپل رب نه یو څه غواړې، یو حاجت لرې، یو مشکل لرې، اوښکې ورته تویوي. ته فکر کوې چې دا اسانه خبره ده یا دا اسانه کار ده یا دا اسانه حالت ده؟ نه، په دغه وخت کې الله پاک غږ کوي چې آیا څوک شته زه ورته څه وغواړې ور یې کړم، هل مې مستغفر فاغفر له، آیا څوک شته زه ورته بخښنه وکړم. دغه وخت کې ته نارې وایې چې الله زه بخښنه غواړم، یا الله ماته دا حاجت پوره کړه، یا دا شی راکړه. الله پاک ستا دا غږ اوري، ته د الله پاک ذل جلال والاکرام په حضور کې ناست دي او څه شی ترې غواړې. ته په داسې وخت کې ناست دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي په دغه وخت کې د انسان دعا نه ردیږي. دا داسې وخت دی، جوف اللیل وی دیته، په دغه وخت کې او په سجده کې الله پاک د انسان دعا نه ردوي هیڅکله. ته ناست دي په سجده ناست دي یا په سجده کې پروت یې او دغه د شپې ناوخته راپاڅېدلی یې او له خپل رب نه یو څه غواړې، نو الله پاک به تا نه امیده پرېږدي؟ نه. دا داسې یو وخت دی چې ته یې په اړه بیخي تصور نه شي کولی چې څومره مهم وخت دی. رب عز وجل په دومره لوی عظمت، په دومره لوی دغه باندې امکانات او قدرت او ځواک او هر څه، یعنی خالق د ټولو کایناتو، لمر دغه په حکم چلیږي، سپوږمۍ، دا بحرونه، دا هر څه، هغه په تا غږ کوي چې ای زما بنده، څوک شته چې زه ورته بخښنه وکړم، او څوک شته چې زه ورته څه ورکړم. او ته ناست یې او غواړې، نو نه به یې درکوي، نه به یې درکوي، حتما یې درکوي. راځه همدغه د شپې ناوخته لمونځ ډیر زیات مهم دی، ډیر زیات. دا د عادت که چې د شپې په ترګمیو کې راپاڅېږي، د خوب خوږه بستره پرېږدي او د خپل رب، مهربان رب په حضور کې ناست دي، زارۍ ورته کوي، څومره به ستا په دیدن خوشحاله کیږي. الله پاک ستا توبه ویستلو، ستا له دغه ګناهونو پښیمانۍ باندې تر تا ډیر خوشحاله کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې الله پاک د بنده په توبه ویستلو ډیر زیات خوشحاله کیږي. نو ته دا کار کوه، خپل رب نه د شپې ناوخته راپاڅېږه چې ټول خلک ویده یي، بخښنه ترې غواړه، توبه ورته کوه، انشاءالله ځانګړی انسان به یې. په دغه وخت کې د الله پاک مخلص بندگان راپاڅېږي، دا خاص خلک دي، ځکه خو دا مونځ خاص دی، ځکه دغه تهجد وخت خاص دی. هر سړی دی کې نه راپاڅېږي، دا عام خلک دی کې نه راپاڅېږي، ټول ویده یي، خوندونه اخلي د خوب نه، بسترې نه، بېغمه پراته یي، اما ته راپاڅېږي او د خپل رب حضور کې ناست دي. ته ځانګړی انسان یې، ته ډېر خوشبخته انسان یې که دغه وخت کې راپاڅېږي او د خپل رب سره یو مستقیمه، یو ټینګه اړیکه ولرې. نو رب به تا هیڅکله یوازې پرې نه ږدي. والله دغه لمونځ، دغه وخت کې عبادت، دغه وخت کې زارۍ او دعاګانو زما ژوند بدل کړی دی، ستا هم بدلولی شي، مطمئنه اوسه.